پینځش پیته کلن سمیع الله په پاک افغان لویه لاره په خپله لاره کې کمکی اختر ولمانځه. هغه د افغانستان سره تعلق لري او نن په دې لویه لارې پنځلسمه ورځ ده. دی وایي له پېښور څخه تر تورخم پولې پورې موټر چلوونکي له یو شمېر ستونزو سره مخ کیږي. په دې هیواد کې د ناسمې سوداګریزې پالیسۍ له امله د لاریو چلوونکي له خپل همکار پرته له پولې څخه تیریږي او بله ستونزه دا ده چې هره شپه نقاب لرونکي کسان له دوی څخه رشوت غواړي او د پیسو د نه ورکولو له امله ځورول کیږي. هم باید چې زموږ مشکل حل شي، ډریورانو د لارې والا غږ موږ واوري، سوال هم حل کړي، مجبوریت هم حل کړي، انډیواله چې څوک راشي موټر مخکې کړي لارې پسې دا اوس نه بس دوه کسو جوړه کړه. بازار ده، بازار کې څنګه جوړ شو؟ لس ایر نه واخېستې، پنځه ایر نه واخېستې، پنځه لس ایر نه واخېستې، دوه ایر نه واخېستې، ولاړو سر. په داسې حال چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ په خیبر پښتونخوا کې په غلام خان، انګورډه، خرلاچۍ او تورخم پوله تجارت کیږي. د ګمرک او نور اړوند ادارو لخوا ورپېښو ستونزو د سوداګرو لپاره خنډ کړی دی او تجارت ورو شوی دی. نیکمل هم په پاک افغان لویه لاره د تیرو پنځه ویشتو کلونو راهیسې لارې چلوي. وای نن یې دولسمه ورځ ده چې په دې لاره تورخم ته د تللو هڅه کوي. ده وویل د لارې ودرېدو له وجې سوداګر د لوی مالی زیان سره مخ کیږي او هر ورځ تاوان پرې کوي. دلی پېښور نه دلی تورخامه پر موږ ته سهولت هم نشته. درې شپې درې ورځې مزل کراچۍ نه راکړو، ښه خوشحاله یو چرته هم چې ښیل ته شپې مانځه ته هم په ټیم ودرګو، ډوډۍ ته هم په ټیم ودرګو، خو چې پېښور نه دلی راکیو تورخامه پورې نه مونځ را یادې او نه چې صرف دا را یادې تورخام ته ضرور رسوو. پنځم او شپږم ورځ باندې دومره تکلیف، ټول پچاس کیلومیټر مزل دی پېښور نه تورخامه پورې او څلور پنځه شپې کې رس. د پاکستان او افغان سوداګرو یوې ډلې د هغو خنډونو په اړه اندېښنه څرګنده کړې چې د دواړو هېوادونو ترمنځ د دوه اړخیزه سوداګرۍ د ودې پر وړاندې خنډ ګرځي. دوی وخت په وخت د پاک افغان پولې دواړو غاړو ته د سوداګرو ټولنې ته د ورپېښو ستونزو په اړه د بېلابېلو دولتي ادارو په کارکردګۍ او د ستونزو په اړه خبرې اترې کوي. د پاکستان او افغانستان د سوداګرو د ګډې خونې مشر ضیاءالحق سرحدي په وروستیو کې امریکا غږ ته ویلي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ کمزورې تجارتي پالیسۍ له کبله د تجارت زیاته برخه د تورخم څخه نورو سرحدي پولو ته اوښتې ده. د دواړو هیوادونو ترمنځ د تجارت حجم د پنځه میلیارد ډالر څخه تر اویا لکه ډالر ته راکم شوی دی. پکار دا دی چې سیاست نه بیل، تجارت سیاست نه بیلي، چې دا مونږ کاروبار څنګه تاسو سوال وکړو کې سوره به تجارت کیږي. ان شاء الله مونږ خدا ټارګټ کم دی، ما تاسو ته مخکې ویلو چې مونږ ټارګټ دار دی کې ان شاء الله کې چیرې دا حالات برابر شي د مونږ تجارت پانچ چھ بلین پورې به رسیږي. او دې سره د دوړو ملکونه دی کې به ډېر هغه به وي، دا مونږ خاص کر دا کاروباری کم کسان دي هغه ته هم فائدہ ملاوېږي اور افغانستان کم کسان دي هغه ته هم فائدہ ملاوېږي. د زیاته کړه چې د افغانستان ترانزیټي سوداګریز توکي باید له کراچۍ څخه تر تورخم پورې د پاکستان د ریل پټلۍ له لارې د بانډډ کیریر خدمت سره ولېږدول شي. هغه د اړوندو چارواکو څخه وغوښتل چې په ازاخیل وچ بندر کې د سامان اسنادو کولو اجازه ورکړي تر څو د خیبر پښتونخوا ګمرک کولو ایجنټان هم خپل کاروبار جاری وساتي. خو بلخوا لارې چلوونکي ادعا کوي چې په دې لاره تجارت د ښه کېدو پر ځای لا ستونزمن کیږي. موږ خو دا مشکل ده چې اول موږ سره باید چې کلینډر پرې دي خو نه اوري، موږ غږ هیڅ څوک هم نه اوري، دا حکومت یې نه اوري. کاروبار باندې څومره اثر غورځي؟ ډېر، په روپۍ کې دولس انیا اثر پرې وته. مینګایي همداسې پلیټ به هم په دوه سوه خوړو، اوس یې په پنځه سوه خوړو، ډوډۍ به هم په لس راخیسته، اوس یې په دېر پنځوس راخلو، هر څه داسې ونه سم. موږ دا غوښتنې غواړو چې موږ دپاره سهولت وي، سکون وي، چې ورته وي بېلمبري ونه شي، پیسې وانخیستل شي. که څه هم تورخم پوله د پاکستان او افغانستان تر څنګ منځنۍ آسیا هیوادونو سره دوه اړخیزه سوداګرۍ ته وده ورکولو لپاره مهمه لار ده، خو بلخوا وخت په وخت د دغې پولې بندېدو له امله سوداګرو ته مالي زیانونه هم رسیږي. دغه سوداګر حکومت نه د اسانتیاو غوښتنه کوي کوم چې د دواړو هیوادونو په ګټه کې دی. شاهین افریدی، امریکا غږ، تورخم.